د مفاهیم دغه رب العالمین دغه خدمت علماء نه اخلي د قران کریم د الفاظ د قران کریم د تلفظ د قران کریم د حروف حفاظت الله په قریون سره کوي قران کریم الفاظ یودول په دمر حضر سره په ترتیل سره دادی حفظاوین الله پاک دا چار اخلی مو عزت منه الله جل جلاله مشت فرمائی انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون یقینا دا قرآن مشر نزل الله مش دے محافظین الله پاک په دینه مخش کی تو بیناس منیر نازل کړي دي خود ایغه حفاظت سما الله نه دو غستی سوا د قران مجید نا نو دې وجنا الله پاک ان نور سے پره ہوتا قیامت و دا قران دغه سے محفوظ وی یو حرف یو زبر یو زیر یو پیش و سے بدل نکی قران کریم مشرکین مکہ تا دعوت ورک چې تاسو ایمان وروړی او چې نه کته سي دا خبره کوي چې دا نبی علیہ السلام په خپل باندې هغه جوړ کړه دا او یو دلریه دا یا عرب دا اهل عرب دا توسا اهل عرب وستا توسا زون تفسیح ویه به چې توسه دا قرآن دا د الله کلام نه منیه به توسه دا سه وکیه چفاتو بعشر صور مثله داسه قرآن غنده داسه صورتین لس صورتین پیش کیے دینا عجیز اشل بیاو توی اللہ فاتو بصورت من مثله اللہ توی چی یو صورت پیش کا خود مو عزت بنے دیئے یو صورت یا دے قرآن کریم غنده پیش نک مو عزت بنے لہذا قرآن کریم اغا کلام دا چدا نبی علیہ السلام فرمائی فضل کلام اللہ على سائر الكلام كفضل الله على خلقه او كما قال النبي صلی اللہ علیہ وسلم فضیلت قرآن پٹول اسمونی کے توبے بندی دا سدا لکسرنگی چی دا اللہ فضیلت پخپل بنگونے بندی دا نو لہذا کیم خلق چی بیاد قرآن خدمت کئی آدھے علم پا سلسلہ شے کئی آدھے حفظ پا سلسلہ شے کئی آدھے قرآن پا سلسلہ شے کئی امو عزت من دا خلق دیر قیمتی دی دا پا مختم ذکر دیر محذب خلق تا دا قرآن وین کی خلق دا دیر عزتمن خلق تا قرآن وین کی خلق دغتا اللہ پیغمبر فرمائی چٹول حشرات الارض اغان تا دعا کئی میشیون پا غریش دعا تا کئی کبون پا یبیش پا سمندرے پا دریوبیش دعا تا کئی امو عزتمن دا پا مختم ذکر بہترین خلق دا غدا اللہ رب العالمین یا فرمائی دا اللہ پیغمبر یا فرمائی چھے تو سے گوری ہے ایک آسمان پر ہی نہیں موقوف ایک آسمان پر ہی نہیں موقوف اس زمین پر بھی چند تارے ہیں امو عزت منے صرف ستیری پاس منیش نشتن ندی بلکہ پو مختم زکا ستیرشتا وہ اسمون خلق دے پورا امو عزت منے دا علماء دا طلباء دا سبین غتی دا دے قرآن وین کی دا دے قال اللہ دے قال الرسول درس کوین کی دا اسمون مخلوق تا اگا پو مختم زکا خلق دا سے اتلی دل شی لکستیری لکه سرنگنن مشتستری چمک دمک سر لیدل شی چڑک کئی کشلی لیدل شی اسمون پکشل دا سے پدغه نیک خلق بند مختم زکا کشلی دو نو لحاظا دغه خلق سره تعلق جوڑول پچار دی دینی مدارس سره تعاون پچار دا دینی مدارس ہیلپ کول پچار دی دے امداد کول پچار دی نیک خلق ملگری پچار دو پدے سره اللہ روزی کے و اللہ حبیب فرمائی من یرید اللہ بھی خیرہ یفقہ فی الدین رب کریم چاہتا دے خیر اراداؤ کی بیخت فقہت دین اور نصیب کی اے دین پہ اور نصیب کی پو دنیوں سے دیر خلق پہ ہی دی زونے تا دیر پہ ہی ہوئی خیود لریے سیکوے پہ یوا شعبہ سے پہ ہوئی سیکوے ببلا شعبہ سے پہ ہوئی لیکن علماء اللہ پاک چی علم ویردہ
دغه ته د الله حبیب یې چې دغه نه پی بل څوک نشتا. من یرید الله به خیرا، الله چې د خیر اراده چا سره وکي مو عزت منه الله پاک دین ورزدا کی، الله پاک د دین خدمتونه وغلی، الله پاک دین د پورا د زندگی وقف کی. نو مو عزت منه دین د شهیدا چې مو عزت منه په خپل اکشلا دا قران په خپل اکشلا دا وسه کیا لوس په پرونسی نریناوی شو زیناوی هغه په کیر شه، هغه په خاندان شه الله پاک شلیږي، هغه ته یو بهترین اخلاق الله ورکی، هغه ته یو بهترین گفتار او کردار الله پاک ور نصیب کی. نمو عزت منه لغرنګ په بچیوں نے عام خلق وی، مختلف کسون وی، مختلف ذہنی نہیں، او کیم بچی ته الله علم ورکی، کیم بچی ته الله پاک د دین په الله ورکو، دیغ بچی او پام بچی شه ډېر فرق وی. ٹھیک شو کنه دا غرنګ بچی وی الله پاک علم ور نصیب کی، حفظ ور نصیب کی، دینداری الله پاک ور نصیب کی، قال الله قال الرسول الله پاک ور نصیب کی. نو مو عزت منه دغه پیچ الله ورکو کی می بچی تا آغا یقینی خبره دو نیره بچیاوی د سړی خو هغه بچی یو حسن وی د کیر یو کشلولا وی یو الله پاک یو زینت وروي الله پاک د دین سره منوره کړی. نو دې د وجنا دین کشلدا او چې سې کیا په دین پر لوس ونسی هغه الله پاک عزتمن کوي او کشلیایا الله پاک تمش ته په دې باندې عمل کول توفیق نصیب کی. زو فلال اجازه ګورو ځکه چې تاک دا او دوی شاو ډیر لري. نو بهر حال الله پاک